بیس ٹو ویب سایٹ پار کمپیوٹر سائنس اسٹوڈنٹ. بسم اللہ الرحمن الرحیم. ٹول محترم دوستانو تا السلام علیکم احترامات خود دیو کسی ٹول بارا تا خواہ جوڑ وائی ترم دوستانو نندر تا دے کمپیوٹر سائنس پانزے ماسلانو لے پارا دوا بہترین ویب سائٹ چھے دیر گٹا ور معلومات پکی پیدا کی ہم آگا در تا خواہیو ہیل لرم چھے ویڈیو تر پائیو گورے او کچھے ریمو زمون چینل نیوی سبسکرائب کرے ہم دا وہ سے در سرا سبسکرائب کے زکر مون ہمیش لے پارا تا اس تا اپ ڈیٹ تازہ ویڈیو چې دی هغه جوړو راځم ویډیو دا کوم دوا ویب سایټ دی چې د کمپیوټر ساینس پنځای ماسلین چې دی هغه ګټه ترې اخیستی شي. راځم براوزر ته تاسو به چې دی تاسو به همدغه دوا ویب سایټونه سرچ کړئ. ما مخکې له مخکې سرچ کړی دی یو چې دا د www.w3school.com په نوم سره ده همدغه ویب سایټ ده. په دې ویب سایټ کې چې دی دا به سرچ کوي په دې ویب سایټ کې څه پکې دي ډېر خوندور معلومات پکې دي. مثال په سره HTML تاسو وګورئ دلته چې دی دلته HTML په باره کې مختلف قسمه ویډیو چې دی هغه کتل شي. همدارنګه کوډینګ چې ده همدا کتل شي. همدارنګه سی ایس ایس چې دی سی ایس ایس او داسې په څنګ کې چې دی سی ایس ایس پروګرامنګ چې دی هغه کتلی شئ. د دې سره په څنګ کې جاوا سکرپټ چې ده او د جاوا سکرپټ چې دی په څنګ کې کوډنګ چې ده هغه هم کتلی شئ. پیتان ده اسکیو ایل ده او دې سره په څنګ کې لاندې چې کله رکوز شئ پی ایچ پی ده جی کیوری ده جاوا ده سی سی پلس پلس ده همدارنګه ڈبلیو تھری سی سی ده. تاسو دا ټول معلومات چې دی هغه کتلی شئ. کله چې لاندې نور هم رکوز شئ مختلف قسمه بخشونه کې دي کولای شي چې دا مختلف قسمه بخشونه چې دي هغه وګورئ سرچ کړئ. د دې په برخه کې معلومات چې دي هغه تاسو اخیستی شئ. دې سره په څنګ کې مثال په ډول سره زر اعظم همدغه آرټیفیشل انټیلیجنس چې دي هغه خلاصوم. په دې باندې کلیک کوم نو آرټیفیشل انټیلیجنس چې دي دې په برخه کې ګوره دلته مکمل آوټلاین چې دي هغه ما درکړی دي چې آرټیفیشل انټیلیجنس واټ از اٹ آرټیفیشل انټیلیجنس. همدارنګه د دې هیسټري آف لینګویج هیومن انټیلیجنس هیسټري آف نمبر هیسټري آف کمپیوټینګ رابوټس شوه. همدا مختلف قسمه معلومات چې دي هغه تاسو کتلی شئ. دغه د هر هغه څه دي چې په آرټیفیشل انټیلیجنس کې کی دي کولی شئ چې ټول مطالعه کړئ. د دې سره په څنګ کې نور مختلف قسمه بحثونه مشین لرننګ دا سټیسټیک دا ډیټا ساینس ته دا تاسو کتلی شئ. رزم سیکنډ ویب سایټ ته دوهم ویب سایټ ته رزم همدغه ویب سایټ دا سٹینفورد انجینئرنګ ایوری ویئر بهترین ویب سایټ دا. هیڅ پیسې په همدې باندې نه راځي فری آف چارج دا. نو تاسو معلومات چې دي هماغه کتلی شئ. دې سره په څنګ کې کوره چې تاسو کوز راشئ انټروډکشن ټو کمپیوټر ساینس آرټیفیشل انټیلیجنس همدارنګه لینر سیستم ان اپټمایزیشن همدغه دا سب ورو سره زر زر همدغه انټروډکشن ټو کمپیوټر چې دا په دې باندې کلیک کوم. کله مو چې په همدې باندې کلیک وکړو ګوره دلته چې دلته تاسو کتلی شئ انټروډکشن ټو کمپیوټر ساینس کې څه څه کې دي. همدغه پروګرامینګ میتودالوجي ده همدارنګه نور مختلف قسمه بحثونه چې دي هغې کې کې دي. تاسو کولی شئ چې دا ټول مکمل چې دي هماغه وګورئ. نو ډېر په اسانه سره چې دي هغه کتلی شئ او ډېر زبردست معلومات پکې دي. مثال په ډول سره زه رزم پروګرامینګ میتودالوجي پرې باندې کلیک کوم. کله مو چې کلیک وکړو نو دلته چې دي دلته تاسو د پروګرامینګ میتودالوجي مختلف قسمه معلومات چې دي هغه کتلی شئ. دلته چې دي کورس ده لیکچر 1 ده لیکچر 2 ده لیکچر 3 ده لیکچر 1 مثال په ډول سره زه کلیک کوم. همدارنګه داسې چې دي داسې تاسو کولی شئ چې همدې غذای څخه ډاونلوډ کړئ یا ویډیو چې دي هغه کتلی شئ په لیکچر 2 کې همدارنګه لیکچر 3 لیکچر 4 کې. نو دا هر هغه آپشنې دي چې تاسو کولی شئ چې همدې څخه ګټه واخلئ. ویب سایټونه دي فری ویب سایټونه دي کولی شئ کتابونه ترې ډاونلوډ کړئ معلومات چې دي هغه ترې واخلئ. نو په دې وکړي چې همدا ویډیو مو خوښې وي تر بیا پورې چې ستاسو په خدمت کې حاضر یو تر هغې